پاکستان کې افغانانو سره سخت ظلم شروع دی. دا چې څنګه مو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په اسلام آباد کې د افغانستان سفارت چې د طالبانو لخوا اداره کیږي وایي پاکستاني پولیسو د تېرې میاشتې د تاوتریخوالي ډکو لاریونونو کې د ګډون په تړاو د اسلام آباد او راولپنډۍ په 15 مختلفو ساحو کې د افغانانو د نیولو لړۍ پیل کړې ده. دغه سفارت د چهارشنبې په ورځ د جون په 10 د جوزا په 18 د خپل ټویټر په پاڼه کې په څو پرلپسې ټویټونو کې ویلي چې په دې مسله کې یې د پاکستان د حکومت د چارواکو سره خبرې کړې دي. د افغانستان سفارت لیکلي دغه مسله او د یوې افغاني کورنۍ سره د شوي ظلم او زیاتي پیښه په جدي ډول پرون د سفارت د رهبرۍ له لورې د پاکستان له بهرنۍ چارو وزارت او نورو امنیتي ادارو سره شریکه شوه. د شهزاده ټاون د پیښې د عاملینو د نیولو او په سزا رسولو غوښتنه ترې وشوه چې د پاکستاني چارواکو لخوا ډاډ ورکول شو. همداشان دغه سفارت ویلي چې د اسلام آباد او راولپنډۍ په 15 مختلفو ساحو کې پولیسو په دې نامه چې ګوند افغانانو د تېرې مې د میاشتې د 9 ورځې په مظاهرو کې برخه اخیستې او یا د اوسېدو اسناد نه لري د هغوی د نیولو لړۍ پیل کړې ده. دغه سفارت ویلي چې نیول شوي کسان ټول بې ګناه او غریب خلک دي چې د مې د میاشتې د 9 ورځې له پیښو سره هیڅ تړاو نه لري. سرچینې وایي چې فرانسه کې د افغان لخوا د پخواني لوی درسیز باجو سپکاوی هم پاکستان کې افغانانو ته په سرخوږي بدل شوی. په عین حال کې د ارزو احمدي په نوم یوې افغان ورزشکارې رسنیو ته په استولي غږیز پیغام کې ویلي چې د سه شنبې په ورځ اسلام آباد ته په لاره د پولیسو لخوا نیول شوې ده. د پاکستان د احتساب د ملي ادارې یا نیپ لخوا د مې د میاشتې په 9 د پاکستان د پخواني صدر اعظم او د تحریک انصاف د ګوند مشر عمران خان د نیولو وروسته د پاکستان په ټولو لوی ښارونو کې د هغه د نیولو په خلاف د تاوتریخوالي ډک لاریونونه وشول. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کمنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.